دزیلای با جوړ لري پرته سیمه تحصیل سلارزی تندوکی او خواوشا سیمو فرشنگ غونډوکلی پر خوشا سیړو غازی او برکلی ماشومان په دې نوي دور کې هم د سکول د بلډینګ بلیک بورډ چاکونو او ټاټ نه محرومه د ستونزو سره مخ دي. ولې دغه 400 ماشومانو ته یو استاد چې په عارضي توګه په 8000 تنخوا برتی شوی و خو اوس دغه تنخوا هم بنده شوې ده او بغیر تنخوا ماشومانو ته په سبق زده کولو مجبوره دي. دلته مونږه تقریبا د 14 کاله وشو چې زه د سکول کې پړی کوم. ازما سره د الکانو تعداد د 400 نبره دی. دلته زه یو استاد یم او یو استاد دونه الکانو ته سبق ویل ډیر ګران کار. تاسو په خپله باندې وکتل چې زموږ سکول ته چې ټاټونه نشته بلډینګ نشته چې کله بادو باران وي نو زموږ چوټي وي نو په باران کې هنور څه کار نه کیږي بغیر د پړایي نه نو په هغه ورځ باندې زموږ چوټي وي ځکه چې بلډینګ خوشته نه دی. زموږ سره بلیک بورډ نشته چې په هغې باندې مونږ لیکل وکړو نو چې کوم وو او راوړي مو نو هغه بیا کورونه لرې دي چې هغه موږ لونو په لاره کې د الکانو نه غورځېږي مات شي نو چې بیا بل لاړو نو هغه هم مات شي. نو تر اوسه پورې حکومت زمونږ دې سکول ته هېڅ د ترقۍ په نظر باندې نه دي کتلي. نو د دې وجې نه زما دا درخواست دی چې هغې زمونږ د کوم یو ملک چې مخکې کېږي نو هغه په تعلیم باندې مخکې کېږي. نالج از پاور، علم خو یو طاقت دی، العلم نور، علم خو رڼا ده. نو چې کوم قوم ترقي کوي نو هغه به په تعلیم باندې کوي او زمونږ دا نسل چې کوم دی نو د دې نه به ډېر غټ غټ کسان جوړېږي. لکه زما سره چې کوم هلکان په ادنا کې وو هغه اوس ایم ایم ای سي کوي او دغه شانتې بی بی سی کوي. نو د دې وجې نه زه چې کوم دی نو ستاسو خدمت کې حاضر یم او زه حکومت ته دا وینا کوم چې هغې زموږ د علاقې ته د یو رحمت په نظر باندې ګوري او زموږ سره احسانات وکړي او موږ له سکول راکړي. د سیمې سره تعلق لرونکي ځوان ویل چې د هغې په سیمه کې په 4000 آبادۍ کې یو پرایمري سکول نه خو د جینکو او نه د هلکانو شته. زما خو سمیع الله نوم دی، مار دې ځینه 5 کلی دی او اوس وخت کې ډیګري کالج کې پی سي کوم. او بل دا خبره ده چې زمونږ دلته هیڅ فیسیلیټي نشته ر تعلیم چې واړه تعلیم وکړي. مونږ په خپله باندې په دې ګاټو کې تعلیم کړی دی، په دې ګاټو کې زمونږ 5 ویلې دی. هغې نه بعد بیا مونږ په شتم دغه ټرانسپورټ مسلې خو پرېده پرېده چې تعلیم مسلې مونږ ته ډېرې زیاتې دي. زمونږ دا ډېره پاتې سیمه ده که نور علاقې ته لاړ شي چېرته زمونږ په نسبت باندې ښار ته لاړ شي نو هلته تعلیم وګوري او بیا دلته زمونږ د سکول ته وګوري. نو دغه شان هېڅ فیسیلیټي نشته ری، نه ټیچر ته شته ری، نه هلکانو ته شته ری، نه ټاټ شته، نه بورډ شته، نه دغه شان کورسی شته او کی او تعلیم د دې نه غیر کیږي. یو طرف ته حکومت په ملک او په قبایلي سیمو کې د تعلیم عام کولو او د تعلیم ایمرجنسۍ لوړې لوړې دعوې کوي نو بل طرف ته د تعلیمي ادارو نشوالي له وجې ماشومان د تعلیم نه محروم دي. د هغو دغه دعوې غلطي ثابت کړي. د کیمرامین حبیب الحق سره محمد سلیم، مشرق ټی وی، ضلع باجوړ.